پیسہ دا پختانه لار لار شه لار و صرف قدر هم دیو ها خبر صحیح ده واجد شابه نو بیرګره کمنه خاري دي دوبو ته بیرګره جا قزانه هغه پور اتوره تیار کو نه تلا خبر بدلے نوټ دا زمونږه لکه خیل کې خیل کې خپل خپل بیا مجبوری نه سړی خیل ته پر اساس شوه دا کنه بیا دا کومې پټه نه ان پی نه څه څو نه مې دي سر پراس خان خسر گزاره کړ لګ مخ کې کارونه خدای ما چې کم نه راو پښ لږه کا تک کړو دا وایي پیسې ګټي وې جنې پتا شه خندان یو خړم کنه دا ان پی دې واره واه کړه صبر وې جنې پتا شه خندان یو خړم دقیق ته شه خندان کار چې څه کوي د ملکی آباد دا ہاں انیپ انیپ